وای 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 ژوند تیر پیوي په دین وطن د ماینان زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان وای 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 ژوند تیر پیوي په دین وطن د ماینان زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاهری زمون پر زونو کی ځانګړی ځای لري زکه خو پرې ویاړم د اتلان زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان وای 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 ژوند دې وي په دین وطن د ماینان زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان زمون لیډر د شیخ زمون لیډر د شیخ طیب طاهری مشجعانی تل خدمات کوي په پاک قدمونګي یو لارو یاران زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان وای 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 ژوند دې وي په دین وطن د ماینان زنده‌باد پنځپیریان زنده‌باد پنځپیریان دا ښکلی شعر ټولو پنځپیریانو ته ډالۍ او په اواز د محترم ورور عزیز رحمان او ریکارډینګ جوادی اسلامي سټوډیو باجاور وسات پنځپیریان زنده‌باد